لکه د حضور پاک مبارک یوه معجزه دا وه چې حیوانات ورسره خبرې کړې دي او خپل فریاد یې ورته پیش کړی دی. په یو سفر کې نبی علیه السلام روانو، یو صحابي یو اوسۍ ونیوه ښکار یې کړه. هغه اوسۍ راله نیغ نبی علیه السلام ته یې زور کو ځان یې پیغمبر علیه السلام ته رانږدې کړ. وی د الله رسوله وی ستا دې ملګري زه ښکار کړی او وی دلته یو غر دی او په هغې کې یو غار دی، په هغې کې زما ماشومان واړه واړه بچي دي، نو که زه ستا دې ملګري ذبحه کړم حلاله کړم نو زما هغه بچي به د لوږې مړه شي. اوږي دي هغه ماشومان بچي، نو ته دنه ما خلاصه که چې زه هغه خپلو بچو له پی ورکم نو بیا به دله راشم. پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وفرمایل وی په تا څه یقین دی؟ ته خو زما نه اوس د دې ده نیولی، نو په تا څه یقین دی چې زه دې خلاصه کم او بیا به راشي که بیا رانه شي؟ وی داسې قسم به درته وخورم چې په مخ د ځمکه به د هغې نه مضبوط قسم بل نه. وی وایه؟ وی ښه که زه واپس رانلم نو ما د خدای پاک د قیامت په ورځ د حرام خورو په سب کې پاځئ. اوخو وی ډېر خطرناک او مضبوط قسم دی، اوخو ډېر مضبوط قسم. وی پرېږدې اوسۍ پرېښوده، اوسۍ په منډه لاړه هغه غر ته، هغه غار ته ننوته، خپلو بچو له یې پی ورکړل، نو واپس راله. چې راله نیغه نبي علیه السلام ته ودرېده. حضور پاک هغه صحابي ته وی د اوسۍ پرېږدی، معلومیږي د دې ماشومان بچي دي، نو که دا تالاله کې خو هغه بچي بیا ضایع شي او بیا یې غټ اعلان وکړو. وی کلم چې تاسو ښکار کوئ نو په داسې ورځو کې به نه کوئ چې د دې مارغانو واړه ماشومان بچي وي، د بچو په ورځو کې به ښکار نه کوئ.